شاګوهمیا چې الله پاک مو دغه سي په مینا محبت ساتي خبرې لري ملګرو وکړي خبرې ډېر نو دوه لکه زری دې دوه کیوال خبرې ډېر ملګرو وکړي خلې وکړي یقینا چې موږ خانان مشران دی عزتمن هم دی خدای او حقیقت ته جی چې د موږ شنه خلق مینا محبت غواړي نو بعضی خلق مشتدا خبرې کوي کلیه مې ذکر اولو چې دا تاسو مشتي رئیسانه ماستر عبدالمتینه ماستر ما نه مدا خبرې پته کړې دي ما جی دا یقین دهانی ور کړې ده چې زه مخ چې خلکو باندې تنقید نه کوم چې څه شی سوي دي څه شی نه دي سوي دا ور شفقت الله خان موږ ذمهواران یو دغې څنګه مروتو کا غلطي یې لا غلطه وسوه لا انصاف نه وسه راځو موږ له ګرېوان دي دا او دا به تاسو ته موږ ثابتوو چې غزنی خیل نه دي غلط چا میز گاید کڑی دی ضرور غلط ندی کدا کلا خدا اقتدار راوست بے ودا مشتار تو شب قدل خانا ما ودا تثابیتو هر کلی تبجو او دا مشر بر سرائی انشاءاللہ العزیز او د خاندان بغیر اللہ کئی ترقی چی کردار چا دا کڑا ٹول دی جو کیٹ خلق یولو جماعتا وشاو چا دا کڑا ہے ای منه ایم بی اگان همو جوڑ سلی دی مروتو کلا بی ایم بی ایو کلا بی ایم منه ایو داسه یو کال داسه یو پینجه سال دور روشو دوازار دو نخوز اخپل سیاست چه ایک ٹیوی هم ما نبا مشرانی دینا مخ چه ستنوی بینوی یو اقتدار روشو چه کلا دی موز لکی اقتدار بغیر راغل دا ای منه مو یا ایم بی ایمو خو چې کله انور خان و یا سلیم خان کوم پکالو چې منیسټر لا سینیټر لا وفاق چې پاته سلای دا بیا هلته موږ سکول مندلای دا کالج مو مندلای دا بورین مو مندلای دا گیس مو مندلای دا خاورې ته مو بچیانو مو چې تعلیم کړای دا بیا مو نوکری مندلی دا دا شیان یې دا سره موږ مندلی دي نو چې کله 97 تیر سوې ده 2002 حکومت راغلی ده لږ سوچ وکړو مروتو څه شی موندلی که بیا څه شی دا ور منتسلب دي کې 92 خلکو ته لږ په شام خان باندې خلک تنقید کوي زه کلاو خبرې کوو سپین سړی دا یاد وساتو چې موږ پکې 91 ته چار نه وکړه ارمان دا د موږ قسمت چې نه وه ارمان کوم زه چې موږ قسمت چې نه وه کله چې کوم موږ یې کنوې ته ای ډی پي جوړه وه دوه اربه روپۍ شفقت الله خانه موږ په مشمیرې بیا به انشاءالله العزیز مروه موږ یې کنوې خلکو پکې 105 خلکو ته به پته لګېدلې وه چې نه چارې کوي خو مسله دا ده کله به د شای قسمت چې نه وي خامخا به سړی نه نامینیټ کیا ټارګیټ کیا چې یاره دغ سړي داسې نه و نو عزتمندو دغه درخواست په تاسو ول موږ همیشه کو لکه څرنګه چې د تاسو مینې محبت وقتاً فوقتاً خو مسله دا ده دومره زیاتي مشران دي چنه چې به موږ دا به خیال ساتو یو خبر از دکو شب که دوله خانه مشتنی مش پا وایو که نو رسی دلو بیا بیا وش مرا پا مالا زن وایو که نو رسی دلو بیا بیا وش مرا خو دا مشران دی موجا دیر پا خیال خبری ورس رکو چه دا زنی چه چره دا مشران از رتا تیس ورسی موجا لوجه نو رسی جی چې داسې خلق و چې موږ کله دو وخت راغی بیا موږ زړو ته نه یاد وساتو دغه چې به مو تاسو ملاتړ کو
بیا موش مسئله دادا چی چرنگا دو موش بغیره دالتا چشاینه دی داگه سی موش تاسو بغیره چشاینه عوامو بغیره چشاینه کزا دیر غطه غطه گیسی او کن پا دولت نخطا گیری دولت می جان تا گتلای دا ایچ چوک چا تا پیسی نوار گیری نی چوک جا گیر چی چوک شامیلی پس با طریقه کار سمیری چه کلا عوامو سر طریقه کار سمی دا گارنٹی لجان در کوایسه چه انشالله شفقت الله خان نه در کوایسه ما ورونه ناستی لورونه در کوایسه ما کلیوال ناستی ټول ترګون عزیزان سرا چه انشالله اول عزیز دا گارنٹی در کوم چه موږ به تابعدار خو مشرانو والا داسې خبره دا هر جیتا عزت مندو دا ریکویسٹ کوم هر جیتا نسی رسی دای چی دای دی سربان تا جی دای دی ڈوڈا تا جی دای دی احمد کین تا جی آ دا غزی میٹینگان باور تردو کئی نین کو سل پساتا ہو گیا باز دی کئی نورا تاسو مجھا سپایا میو کنا چه خوبا تاسو مجھا کو کنا ایمت خوبا کو کنا هر سڑای اخپل کور اخپل کلی معاشره پوری شو الحمدللہ ایک ٹیو دا ایجوکیٹیڈ خلق ستا سیاست هم پیاری علاقی رواج هم باندی پیاری معاشره سره تعلق هم ساتی نو دا با انشاءاللہ اول عزیز تاسو مجھ دیو دی اچه کل خدای جوڑ گی بیا با ای غابا دا دو عزت پدی چی چی مجھ خبر آواری او داوام خبر آواری بیا مدال لوز دا تاسو سره چه ایگا با ده بیا بیا مشری خیال نو بساته چه کار خبره ای بیا بیا مشری خیال نو بساته دامی لوز ده تاسو دکا چه زد اخپلا لکی زیلا پس من گیوی نم ما هر چشای ولی دل وگر زیدل کلی کلی تلانل ابلر وزی دوڑا تتلای وز رتا می دومر دک رسی دلای ده زلان نن خری ریڑی وینا دا بچی می دیدل او بای را را ولی زنن لا سیٹی چه شورم ما گلی دی سیٹی نستا پا چار خو داسی دی نا اهل خلقا چه تا لیکشن تا در دیانا کتا چه پشتو وی پشتو نی بیا با تا در ایجه چرانگا دریٹی نیورا ایم پی ای پات از لی ما لکی سیٹی لا گلی نستا ایمینے پاتا سو ما سیٹی گلائی نستا آچی چیر تا اس لئے پینج پینج پوٹا گلائی دی پیغا سر شخص سر امڑا مکڑا داگا دے مجھ حال دا عزت مندو زو شہری نتر شاؤں زکیل نتر شاؤں اخپلا ٹول پوئیو ما تا ضرورت ہم نستا خبرو خو کا گیکت ما نوچی مو یو شاعر واخستا یا دا گیتاب مو مختونی اولائی پڑائی مو یو اکڑا یو سوچ خوب اوکا چه دا خلق کم وقت نا ایمین ایم پی ای جوڑی ری سیٹی سر تعلق ساتون کی خلق دی یا سیٹی چه گلائی نستا سیٹی سر تعلق ساتون کی خلق سیٹی چه گیس نستا سیٹی سر تعلق تا سیٹی چه اوبا نستا کلی وال گلے ما کرو کلو گلو ضرورت نستا نو دا گا دے دو کو خلق و حال دا کا احل تشکاری بے شکا ووٹ ورکو اکا احل نتشکاری لش پو موش باندے اپو موش کردار سوچ وکو دے موش مشرانو کردار باندے سوچ وکو ٹول شو تیلی میں افتا ایجوکیٹیڈ خلق یو شو شہران یو نن سبا ہر سڑائی شعور لری دا میڈیا دور دا ہر سڑائی شعور لری صرف آنا پرستی شکار ما جوڑے رو چنا زیو وردک سر روانی وز پروانی چه کردار او چه آداب و بانده سوچ کهو پا سیاست چه کردار دی پا معاشره چه آداب دی معاشره چه آداب و چه شورا سیاست چه سڑی کردار پتا کوا نو عزتمندو دا می خواستا توقع می دتنا شبکت الله خان موج دا یو درخواست لکو چه موج مشر اینه تا ولار دا بے شکا ما تا وٹ مرا کو لا الہ الا اللہ پو ایمان وائی
O ce da să la ei simt nefă. Zăbă hușal păsă aici de ma uut căm e tăval zetă. Ma băgă căle păsă ei. Zăbă dâta să bă jod păsă ei. Chisă bă păsă căvai să. Ce ma uut căm e tăval zetă. Da se nă. Ce șasem helă dora ce ma uut zetă tăval nii. Corem par ce ma uut zetă tăval nii. Păde mă sac n-a fășit. Nu, izatmându alamu kadaru ka, alamu izatmu kadar atlak tamu salam peșkau, biadabi maf kamana tere zete khabare savi, polajba vișejo, bacha khani va khabare kai, vai paștana, dau didi khul marwat mrdi. Mrdejo bana, alhamdulillah, la pake sandr bande kadai da, وجود اراده سترګ اراده عقل شعور اراده لشکي ګوډي دا ور ترتیب باندې روان سو ان شاء الله ارت شای په بیرنا ته یې ترتیب د ورته شای رنا ته وای اجانی مالی خدمت مول نه جوړه مخته په فلټ چې سوای دا مشکړای دا د وسرو لږ دی لا ډېری دی الله پاک جی انسان پیدا کاو زیمه یال ته دواله وا خو موږ یوه انساني همدردي او مینه اظهار مو د مخلوق سره کړای ده. مهرباني شکریه.